Meja se duna kha sta bayanu. Kana. Che danya wa se danna che kam lo che kam ga tamanna wa bas baga ze ki agab. Ya wa go shu che bi khpal khpal iradi na. Ba nyama se pa mazo ga se pas. O ta si zama salo ma sha. Ma sha Allah. Ba fu mal ta na che. Ola ge da salo ma sha no ba zuma ga che lalo. Wa bas ila na ga wa ke bis bil munu che pa akhtar ki salo bil munu ba jo da. No wa ko ya tar ga da tar salo salo ato. هر اداکار چې د کوم تاسو وچ لګاغه زړه کې دا ارمان او دا خوښ زه د ایرو جوړ شم بالکل بالکل جانگیر صاحب محمد صاحب جانگیر صاحب د خپل زړه نه هغه ایرو ویل نه دي د زړه نه وایي چې د ایرو هغه معاشري او د حالاتو ته هغه چې څنګه ویل نه د نعمت صاحب او د بدر صاحب خپل کې سره شته د نعمت صاحب او د بدر صاحب خپل کې رښتیا دغه و چې د بدر صاحب فرض چې نه مو خپل نعمت صاحب باندې تاز را دیزه نه پلا خو باندې بوتلم دې سپیڅه نو زبا تا خپل پلار وګړم کما ته بو نه تلی نو زبا دا ور دې ستا په وجر کې پړم د سیمه پلاوان ډیر خلګي د سیمه پلاوان د زس خطا پکټ پلاوان په خپل ډیر سترګر دی ماته بوخته کلم ستاد خایس ګلون ډیر دی جولای میں تنگ زبا کم کم ٹولاوما السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدر منو وقار جانی ما دا قرار پی بی سرا او پا رنی پروگرام کے زمون سرا ملما دیر زیاد یو تکڑا ہنر من دیر مخلص انسان زمون نزدے ملگر ہم دے نسیم پالوان قدر منو پا رنی پروگرام کے با امون د اولمبی د ور چکم زاړه فلمونه دي د اولمبی د ور چکم هنرمندان دي اداکاران دي مطلب خدای بخلی بدر منیر سے نعمت سر حدی سے حاجی اصف خان یا چې دا وخت کم کامیاب فلمونه دي دا وخت چې کم خم موسیقاران دي کم خصن درغاړي دي په دې پروګرام کې مونږ د هغوی په حق لباندې خوند پرنګ او دلچسپي خبرې کوو ډېره زیاته مننه کوم سرجي تاسو ته پروګرام کې هر کلی وایم دا پروګرام ما ستاسو د پاره ځکه غوره کړ چې تاسو په خپل په دې نسرای کې د پروډکشن منیجر په حیث باندې دی او خو دا کار په حیث باندې بلکې چې دی خو خدمتګار په حیث باندې هم خدمتګار مې ځکه وایي چې دا چا سره تاسو وخت په وخت ډېر کومک او مرسته کړې د پروګرام کې درته هر کلی وایم ستاسو مشه السلام علیکم وعلیکم السلام زما د زړه قرار راشه ډیر کړي درې ما بس ته په خلاص کې پلاش مې کار دا قرار کې په شیشه باندې تاسو ته پیرم بیا مخاطب یو ټول ملګرو ته مینوالو ته کپلر دی او کپور دی او کپورو ور دی الله دې ټول خوشاله وباد دري او زمو د وکال جانې طرف نه د مینې او خلوص ډک ډک سلام ډیر مننه سر جی قدر منو څنګه تاسو ته معلومه ده چې وخت په ما داسې هنرمندان داسې فنکاران د خپل پروګرام په شکل کې تاسو ته مخامخ کړی چې هغه تاسو په زړه باندې یو ارمان وو خو چې کوم ممکن اداکاران هنرمندان هغوی ته زه ورسېدم د هغوی سره ما انټرویز وکړل خو څه داسې هنرمندان شته چې د څه مجبورو د وجې نه یا مطلب د هغوی څه ذاتي داسې څه وجوهات دي چې د هغې په وجه باندې ما د هغوی سره پروګرامونه نه دي کړي خو د هغوی په حق لر سره معلومات شته خپله هم د چا نه مو اورېدلي هم دي نو په دې سلسله کې به نن مونږ د ډیر یو هنرمند ډیر یو داسې ویلن د پښتو فلم د پښتو انډسټري زم چې د هغوی نامه د فلم نه یا د سینما نه اخوا شي نو یقین مې نه شي چې څه پاتې شي نعمت سرحدي صاحب نو د نسیم پهلوان سره به د هغوی په هکله باندې خبرې کوو ځکه چې دوی د هغوی سره وخت هم ډېر تېر کړی بل چې څنګه تاسو ته ما ووایي چې د فلمونو په حواله سره فلمونو په حوالې باندې دوی سره ډېر زیات معلوماتي سرجي نن پروگرام کې با خبري کوو د
نعمت سره دي سيب الله دي خصه دي دوی بجون باندې بداس خبری کو چې مطلب هغه مخکې چا په انټرویو کې یا مطلب پداسې نه بیا وی دي نه داسې هغه عام خبره چې اکثر څنګه وشي نعمت سره دي سيب څنګه انسان دي ټول نو لمبه خدا وایي ماشاءالله ښه انسان دي او په خوالي کې ښه یعنی څونه چې ډېر ښه بد کریکټر چې څونه په فلم لیند کې هغه کړی دي د هغې یو په دوچند هغه ډېر ښه انسان دی ما دا هم اوریدلي چې که په هر څومره هغه وویلن او نیګټیو کریکټر یې کړي په فلم په سکرین په پرده باندې خو په هم ژوند کې ډېر زیات شریف انسان بلکل هغه صحیح رو هغه دی او دوی بیسیک بنیادي طور د کوم ځای دی ذاتی بیسیک د پېښور بالا مانی بالا مانی او بیا لاهور ته کله تللي نه جي بیا دی کراچۍ ته شفت شو کراچۍ ته شفت شو نو په کراچۍ کې بیا د دوی د ژوند هغه آغاز شروع شو او دوی فلم انډسټری کې بل سر جی تاسو خپل خبر جاهل ساتئ کراچۍ ته خو بدر منیر صاحب هم تللی وو دی هم تللی وو عزیز تبسم صاحب هم تللی وو دا درې واړه یو ځای تللي وو که نه دوی بیا چېرته هلته خپلو کې یو ځای شوي وو د دوی قدرت هلته کې بیا بلکلو پښتانه وو کنه درې واړه سټارم راځي درې واړه پښتانه وو او اسف خان حاجي صاحب د الله جمهور کې هغې خبره کوله هغه وایي چې زه دې مړي ته درېم شوټنګ نه که نه دا هغه وایي چې محمد علي صاحب نو ما به چې وایي کوم پینټ جینس پینټ به ما اچو که نه نو که ما به پښتو نه وای نو چاته پته نه وه چې زه پښتو هغه وخت کې د اردو کې دوی ډېر ښه ټایټل کرکټر یې به کولی اسف خان صاحب نه دغه ټیم دا دی ایکټر نو نو داسې وو لکه څنګه چې موږ شوقیانو دا تلو به خو ښه وخت وو نو ته محمد علي ډېر خوښ هغه خواله تللی نو محمد علي ورته ویلي چې زموږ د ټیم کې یو درې پښتانه دي نو علي صاحب وویل چې درې ورځې ما ته تېرې کړې خو ما دا نه کلیر کړی چې زه پښتون یم او تاسو مجې به زه کوي او دغه درې واړه څوک وو نو هغه درې واړو کې یو بدر صاحب دی الله وبخښي یو نعمت سر خدي صاحب الله دې جوړ کړي او یو عزیز تبسم صاحب دا درې واړو دا درې واړه ستاران چې هغې نه وخت بیا څه جوړ کړ څه دوی دغه ژوند لکه دی نمایش ستوري داسې کسان وو چې بس حاجي صاحب وویل چې بیا بعد کې زه خبر شوم یا کسان چې ما وکتل یو نعمت سر خدي یو بدر صاحب وو یو عزیز تبسم دا ډېره یو ښه قصه ده نو چې دا خو د دوی د ژوند یو دغه دی نو بس دغه ځای نعمت صاحب بیا سپین ګل بدر صاحب یوسف خان الله دې وبخښي تربور چې کوم هغه سپین ګل نعمت صاحب شو نعمت صاحب شو نو نعمت صاحب دغه وخت نه راروان حالانکه فلم انډسټری ته چې څومره اکټران دي یکه دوه اکټر به داسې وي چې هغه په دې نیت نه چې زه چې ته ویلن وي یعنی دې ته چې څومره 100% حالت کړي دي نو هغوی په دې نیت دي چې زه به د غیرت یو رول کوم تہ بازار سے چکڑے سب خالی سے پہلے کہا ویل کریکٹر بمون دے جانا ہر اداکار چھ دے کم تا سوچ لگا گا زڑ کے دا ارمان دا خوش ہو زدی ہیرو جو چھ بالکل بالکل جہانگیر سے با محمد سے با جہانگیر سے دخل زڑ نا گا ہیرو ویل نہ دے ہاں دسڑ نا ہوئی چھ دی ہیرو اگا معاشرے ہو دے حالات تے نا اگا جس نہ ویل جو تو خیر بیا دے کردار ہو جے بل چا قبل نہ کوئی ہیرو کہ دم رکھا ہو کڑن کیا خوالے کو بقی ایکٹر کو حیثیت دی چې هغه واغ درو داسې رښتیا طریقې سره پیش کړي چې ته به وایې واقعي دا دی بل سر جی نعمت سر دی سه ما کتلې دی ورې دی نه چې د یو خپل نوم چې کومو نعمت الله خان جی نعمت الله خان نعمت سر په نامه دا فلمي نوم چې کوم دی نو دا نعمت سر دی دا هغه دی شوی دی او هغه کې بیا غټه فلسفه ده کې چې تاسو معلومات دي چې هغه په سوال باندې داسې کوي بالکل دا قدرمنو حساب تاسو سره شریک لنډه ده د نعمت سر حدیث صاحب یو کتابي انټرویو ما کتلې وه زما پلار چې د حاجي اسلام صاحب وه هغه هم ډېر زیات کړاو کې منډې تر وي خپل برا خپل کار پوره کړی دی نو وایي کې نعمت صاحب لیکلي وو چې زما خپل نوم چې کومو دا نعمت الله خو د وړوکوالي نه سعادتونه په انسان کې ډېر ښه وي چې هغه اوس په هغه کې الله تعالی کېښود یې اټومیټیکلي هغه وایي چې ما به چېرته په داسې ځمکه باندې د کاغذ ټوکړې وکتلې هغه به هر څوک به د اخبار وام کاغذونو به هغه به ما په دې نیت باندې راتلی خو برکه وکړل بس صرف محفوظ ځای کې چې ما به ویلي که به د الله تعالی نومونه وي چېرته نو هغه اراده زه به دا ووایم چې هغه د وړوکوالي نه وه بیا چې کله هغه فلم انډسټری ته راغلی نو نعمت الله خان نوم یې صرف په دې وجه بدل کړ چې زه په کوم ځای کې کار کوم په کومه انډسټری کې کار کوم دا هغه نه پس دا ووینو چې کوم نعمت سره ما تا ته دې کتاب ته معلوماتي بالکل پیدا وسو نو په دغه واجبه زما خپل نامه نسیم الله دی الله نوم په سره راکی او د نسیم پهلوان دا لوان تاسو ته ور پهلوان چا وي یو کله مې نه په خپل نه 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 ما دا خپل نوم نه دي دا ما د نېشنل دی مور مې د لوګ یو ما دا هیڅ په نه باندې ښه او یو د شاو د ګورنمنت کالج چوک یو پولیس یو کاتجانو ستاسو الله دی جنو دی
هغه ما ماته نسيم الله بي نور ما ده نال نوم سوق ناجي نسيم بالوان غير خلقي نسيم بالوان نس اسخان بكت بالوان بس خلق ده سفقر دي ماته بوقت اكلم ده دهرا دو بيا سرجي رازو بيا ده نعمت سيب وشون بانده بخبري كو ده نعمت سيب وده بدر سيب كله كسرش كنا ده نعمت سيب وده بدر سيب كله كرشتا ده غوة چه ده بدر سيب قرزة چه نمو اپا نعمت سيب مانده بانده وشو پاچه بيدا سرجي رشتا کول چه سوم چه سر رشتا کی ده غلو غلط اعتماد ده ره بروسوی بيا ده دوم رد وقت په یو فیلډ کې تیر کړو چې په یو بل دومره اعتبار کړو چې د کور رښتې کول نو ظاهره ده چې مطلب دواړو کې څه کمال هغې اصل کوالټي دا سونه چې نعمت صاحب نیکو په کرکټر په هغه دومره پاتې کړو هم ژوم کې هغه نو بس دې د خاطر بدر صاحب بس موست ویلکم کړي که نه او د دوی دوستي بیا برابر او دغه رشته اوسه پورې هم کامیابه ده بلکل بیا خو ډېره دغه او د نعمت صاحب خدي صاحب په هکله بس تاسو شو ویمه چې هغه غرونه داسې کړي وو که نه که هغه پر ویلن کو انتها کاری رو کو لاجواب یعنی داس داس کوالٹی نه اوس سب کې نه دا لګی دا چې تا پا کې یعنی با ان کې هغه چې کله بیا دا پلان رو لو کو نو داس پلان یو چې په فلم کې هغه سی پلان بل ما دا اوس سندر داس هم کتل چې صداری ټکر په आवाज کې هغه مطلب کې چې هغه اچھا आवाज چې کړه کنه ګلدارانه چې هغه واسه سنگ کې هغه کړي ایتا کتلا به چر دی دا وي کله ټکر سره په आवाज باندې فرافټ کو تا به چې دی دا دی دا نیامه چې مختلف یعنی هغه لونډو او بل دی سرجی پروگرام خو زموږ خیر ډیر زیات وګ نه وی مختصر مختصر خبرې وکړو از پروډوسر د داسې فلمونو کړو چې خپل پیسې به لګولې وي چی بالکل د دې کوم فلمونه چې اکثریت دای دي د هیرو کرکټر دا نیلا دیلا پتا قربان داسې نو فلمونه یعنی اخیرا کې د ازاری په والا بزه خبرو کوم نسیم چې د لوګو په خپله ډایرکټرانو کې یو ښه ټیکنیشن یو ښه پوهه سړی نسیم خان چې هغه د دې لپاره فلم ورک ازاري او ازاري کې د داسې یو رول وکړ چې هغه پروډوسر کې وګون کتل نو ته هغه هغه سیم نه ښکاري چې کله فلم ته کېنا اوس نو اوس په یوټیوب باندې شته کنه آی یو ډېر غټ میسج وو وکړه چې هغه ما خو کتل نو هغه کمال کمال دوه چې هغه یا مسر خلی سره پکې اوجرتي او په پیسو مړی وي دا هغه د قرآن قاری او حفظ کیږي دستربندی هغه لګی شاخوږي اغه استاد دی ونی دا کار دوه کوم د سکول ماستر یو بالکل اچھا کله راغلی شي دا ولی راغلی شي نو دا پسې کور سره شي چې بچی ما دا پاره به یو لاس کې دا به دا خبره ته پټه ساتي کو چې کله دا لاس ته ورو کې اوپن شو دا به وتی چې یو سې یو دا پاره سره لازم بدل دا و خو ضرورت یو دای روزګار دی ورته اغه وتی دا ارسل خپل سره به شي سو دا غي نه سلیبریټی ته ما نه سو وایې هغه چې دا دي دا خبره وي سوال نه پیدا کیږي چې نو دا د انا نو کوم تاسو ته لازم هغه زړه درته دا کور خاطر نو دا کور انتقال داستا مال وی راځه بس بوی زدا سی مخامخ یو کبري کلی کور ته وځل دی وی دې کې دی ورځه ها نعمت سیب دا انګل دا پورا ګر دی راځي بر په دیوال باندې وی کلی شوی کوي مې صرف کلی مې ها نو سو تاسو نی خو دا اسی هغه انګل کې راځي چې یو کلمه په دې ځای لګېدلې دا هغه څه نصیب صاحب داسې شوګر کړی دا چې اوس تاسو به کېږي نو داسې به کېږي نو په دې کې هغه استاد ته آواز کوي چې نعمت دغه ملنګې بچې د ډز آواز رانغې څوک شته دی نه بچا ډزو ها او دې تړون دی ولې شته داسې ما هغه په دیوال لیکل شوی دیوال به کلمه ده چې دا نعمت صاحب وتی په دې حکم کافر هم ډز نشي کولی با چې نور سنګل او دل انسان نو به نشي کولی او ته وی چې په دیوال لیکل شوی کلمه باندې ډز نشي کولی او دا کوم قران قاری چې په سینه کې شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیات قران ګوډي هغه وجه لري هغه داس کولې شي هغه خو مخکې لیدلی و کنه بالکل فکس داسې شي چې هغه پریشانې دې سوي او دا غي نه پس هغه سوچ چې واقعي دا کار ما حل کړ یا ټاو نه غخ نو هغه چې تو ګور نه یو غټ میسج هم حل کوله پاره چې بین میرا وانی کوي داس کول ولا کلی مخ ویل دا مسلمانانو ظاهر خبر ده کلی نه ویل دا تا په هغه ډول په کلی مې ویل پتی خلک نه دی پاره نو ډېر غټ میسج غیر او هغه رول دا سې کړو مړه چې کما دې کړو بس یا په پلان په کریکټر کې رول دی شو نو کوي خان کې دا اخیر وخت نو بیا بس دو جانګیر صاحب دل تر تر راغی راټون او دې دلته کې دا پلان رول دا پاجې ټوتا بس دو جانګیر صاحب وین تر راغی نو دا عمر ایج هم سی واشلو سیو شاید سره بیا دی دی ولته نو هغه چې کړه خپل رول کو نمبر سره
هي سوق المونو کې لږه تا د پلان مړه پلان بس لري تا به ورې د پلان ځان به خلکو بای کردار کې مو هغه کې تا دا نه منه چې نعمت صاحب غني د ټیپل اند یو بس ټیپیکل پلان او یعنی دا ولو تر ولا په وګر هغه ستو ولو ټیم دی لاس کې په دې حساب سره هغه هغه پلان ولا ورو ولا ته پته پټ کې به ما به سوي څنګه مشران اگر ولنا هو هغه نه پس بیا دی الله تعالی وته یو نه ویلار ورته کله چې دی فلم لرن کې مونږ دوه دا اغه سره به دا موږ دوه داسې کم طریقې سره کوو خو مسلې به کول مسلې به کول مسلې به کول موږ ته چې نیامه سي موږ په اړه داسې راکېږي نه او مسلې نه کومه ته چې ګورو اصل کې زبا زما اډنا بزو انت په مګه کې یو په دونه دی او په مدینه کې په دونه دی چې دا کار کولټ کې زما د جون حساب سره زما ټول جون چې سونه باندې کړې ریکوري به وکړي هغه وشي برابر وشي را دې دا وخت نه مطلب نه وا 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 یا الله تعالی هغه د پاره میجر سیب د لوګو کې لیکل میجر سیب امین امین یو ذریعہ جوړ شو او هغه سلور میاشتو الله تعالی قبول کړم به لیکل میجر سیب ته سلور میاشتو ته چی ویل غواړم ته او هغه بیا د خواري مهنت کوم چې د اکټران فلم انډستری ته ورکړم دا د خپل کلیګ ته باغ دعوت ورکړم هغه ته دا جوجو په والا شی وو نو او راته نو په دغه ورځ باندې زم پاغه کوم نو میجر سیب د لوګو کې هغه دعوت د پرواز استودیو ته ټول ته دعوت ورته چې بي تاسو ټول برازي بازيګر په تر ماهام پورې نصرت ته تاسو د پاره موږ تاسو د پاره پروګرام هاو مې ټوټل ډول موږ نعمت صاحب او محمود حسین فاتح دا څه ډېر ملګری پکې لاو ها یار بس میجر سره دونه خسته بیان وو کنه چې د نعمت صاحب دنه چې کوم لو چې کوم هغه تمنا و بس هغه ځای کې هغه دا واغو شو چې وی خپل خپل را دی نه په نعمت سره په مزه وخت سره واسه او تاسې کې زما سلام ماشا الله بس من تنه کې ولا کې دا سلام ماشا نو بس ما چې لاړ او په سیدا نو دا وخت کې د سپین مونږ چې په اختر کې سلام دی مونږ ولول نو ورکو چې اختر غټ اختر سلام سلام اته تم را دې مونږ به ما غټ سړي ما غټ نو جی نعمت سره په اني ټایم ټوپل نه کارو ټول فلم مکمل هغه وینو خبر نشے پوالا باندھے بس اللہ جانے چ سونا غو خپل دغه خو یو نشه باندې دغه کېده باغ دا نه معنی کې ومره چې چرچا نو دغه ان معنی دغه یو څه دغه نو کې دغه نو چر سونا شه چر سونا دا غیره به زمو زیات چې کوم ملګری دی کې شي قبلي هم نه چر سونا خو دا ملګری نه شه نه دي دا په نشه کې نه دي نشه دا نشه کو مطلب نسواري سيګريټ به هر صدا سي وي دغه نه علاوه غل شي دا اکټران مو داسې خلک شته نه چې مونته وو نو ډیر نفرت او ډېر خلک داسې شته چې موږ سره دونه مینه دي چې موږ خپل ځان هم د بچ خدای موږ دونه د قابل بل کول نو په دې والا باندې بل ورځ شاسوار سره پاله تلو ما مړه دا هغه نه چې کوم ماشا الله دونه خوږی خبره کړې هغه کړو هغه بیا یو خبره پوینټ والا و چیرې د اکټران کوم لایف یو کلی د دې پہچاني ما دې وخت کې موجوده وخت یعنی داسې خاص چې دا زموږه فارمیسی نشته خاطر عمر فارمیسی غنا دې دغه داو چې لکه دا موږ ارزښت په دغه هغه شهرت هغه حساب کتاب نشته دا هغه کله موږ یوځای تلالو دعوت ته پاره یوځای ته وی چې تلالو ډېر مخلوق جماعت دا هغه چې کوم مخلوق شاسوار سره تپاس کېدو دا هغه ولا زما د سترو کې کوه کې راځي ها خوشاله چې یا الله نو ګور نو نیامه سب داسې سونه وخت په دغه کې تیر کړی فلم لنګي نو هغه چې بیا دغه تر هغه لید نو ماشاءالله دونه جمعتون هغه بیا تیار کړی دي چې دا وی کار کوزارې باندې زتا ته بل یو ملګری زمو خېما دا خو میجر سیب دل نو بخي کوم پېښور کې زمو بل یو ملګری وایڅه وایڅه وا امیر سیب دی او ماشاءالله الله تعالی ورته را پوهه ورکړي ډېر ډېر هغه چې کوم حساب سره مونږ دې ترانو کاته کې لاږي نو ته کې وکاره کتا سره هغه کین نو ته وایې چې دې دې زمو دې کار پسې راوي دې باندې خبره کوي قدرمنو دا خبر او کړه سرجی د دې متعلق زه د وحید سے پخلا باندې اوس خبر کوم بل ورځ مې دې ته خان تل مې چې توحید سے ما ته مو چې خارجانی سی مزید د زو یا سرور بیا شو د زو مې زه غته انکار نشم کولی ولې چې دا اخلاق دا چې کوم د
خبر وغا گفتگو دا چې مون سره کینه زمون په جبه خبرې کی کچا یو هنرمن سره کینه دا کا سره دا غسر دا په جبه کې خبرې کی ډیر ښه اخلاق الله تعالی غره ورکړو پکار هم دا سیدا چې کم خلق دعوت چاته ورکی پر څه چاته دعوت ورکوم نو مال پکار دي زم اخلاق زم خبرې دا چې هغه بل چې کومي چې هغه زمانه متاثر شي هغه زم اخلاق وخکی نو دا شان وحید صاحب چې کوم دی الله دې ورته ډیر جنور کې الله دې خصا کی هغه وخت په دا څومره چې موږ رمضان ګورو سی روزې د کلی سلور میاشت تیری راځو جن دا د تیرونه بدل شي ودي نو دې په شاته چې کوم کړاو دی کوم مهنت ته هغه دم او وحید صاحب بالکل موجوده وخت کافی تا کارونه نه لسه تیار نمبر بس ستا دی او بالکل یاد کوم دا اسه کلار خدا دا وکړه حقیقت خدا غږه کنه لکه د دنیا دا مال خال کو ټول ستا کمنو دا پاتې پاتې چې دنیا نه تا خالی لاس سری شو نو دا غدا چې نن د اخرت د پاره سمون په دې دنیا باندې پوکړ الله دې مو قبول دې ټوټه څونه ملګری چې دي چې کلمه ګوي الله تعالی دې په دې لاندې قبول دي دا ډیر خو دا غدا بالکل قدرمنو د مادیت پرسته دور دی اطمینان سکون د زړه خوشحالي چې کومې نو هغه صرف او صرف بدین کې دغه هنرمندانو خبره به مو چا سوار دی که شاس خان دی څومره هم چې دي دوی دې رسته کې هر څه ډېر ګړي ګانې بجانې موسیقي رنګینې خو حقیقت او څه چې منلی دی او څه چې خوښ کړی او څه ته سکون وي نو هغه په دغې لارې کې دی په دې هکله شاس سوار صاحب بل ما اوسه خبرې کېدې نو شاس سوار صاحب چې په کوم دور کې د ایسیس تشار کړه که نه نو هغه یو ډېر بیګ سټار داسې به ووایم چې ګانې سینګر و ښه نه خو ایکټر سټیج یعنې هر دغه نه ایکسپټ کړو او بالکل هغه هغه سیز نه دا کړو نو غټ جهاد کمال کمال والله دې په دې تر مرګه پورې قائم و دای اوسه خدامونو خبرې پروګرام خو د نعمت سره دې صاحب خو خبره به نور راوته شاه سوار هم پکې ذکر شو نسیم خان پکې ذکر شو بدر صاحب پکې ذکر شو جهانگیر صاحب پکې ذکر شو ان شاء الله نور هم کو وخت په کوشش کو چې مدد سه پروګرامونه چې پای کې زړو یادونه تم غزو زړو وختونه تم غزو یا چې کم دا د دور هغه خلک ته کم اداکاران دي دا وي په خپل بتاو ستا معلومات درکو اقدر من اوس ورکه خپل قربا وکړم اجازه بل پروګرام پوری خاتم بالسی الله